دا ورور سوال کړی دی چې کله دې سي پاګ کورونو کې چې کم کورونو کې ماشومانانی هغوی میچازی وکړي په قالین باندې یا په طلایي باندې یا په بل څه ځي او هغه بیا وچي شي هغه میچازي. نو که چېرته موږ په دغه ځي باندې کینو وروسته دې نه چې هغه وچ شوی نو دې سره زموږ دا کپړې هم پلیتیږي او که نه، او دا اهم سوال دی. اولنی خبر هغه د جواب نه مخکې هغه د یاد ساتل پکار دی چې کوشش دا پکار دی هر پلار له مور له چې خپل بچي هغه د وړوکوالي نه د طهارت سره عادت کړي. لکه د بعضو دا ماشومانان چې کوم ځای کې ودرېدو او څه یې وکړو، یعنی او مور پلاوی ماشوم دی، نه ماشوم ته خلک وایي چې دا کار غلط دی او دا کار صحیح دی. او کله چې د رسول صلی الله علیه وسلم نوسی کجوره راواغسته وړوکی ماشوم حسن رضی الله عنه، او هغه خوړه هغه ورته لاس نیسي کخ کخ وزارې کا، زموږ د پاره صدقه نه ده جایز د اهل بیتو د پاره. او کیدی شي د چا صدقه خودی د کجوره، نو دا ونوی چې زه خیر دی ماشوم دی او کجوره دی دی وخوري دی کې څه کیږي. ماشوم ته به وایې چې دا کار غلط دی او دا کار صحیح دی، دره دره تربیت وخت دی. نو په بعضو کورونو کې عدم اهتمامي که ماشوم په طلایي کې مچازي وکړو که د پلار په کپړو وکړو که د مور په کپړو او که په لاره کې او که په کوسه کې او که په قالین او که او یو جو وړکی دی موږ منو وړکی دی د ده نه به غلطي کېږي، خو موږ به پوهه کو دی چې دا کار څه دی غلط دی، دی به ورورو پوه شي. نو بیا دغه قسمه کورونو ته سړی حیران شي چې دوی دا مونځ او دس او دا کپړې او دا مسلمان خو هر وخت څه عبادتو سره تعلق ساتي او د کور دا حال شي، نو دې کې اهتمام پکار دی. او زموږ دین د طهارت دین دی اسلام، او څومره اسلام چې طهارت موږ ته خولی دی دومره یو بل مذهب کې د پاکوالي خبره نه ده راغلې. بیا راځو دې مسلې له چې میچازې وچی شي. نو ګوره هر هغه پلیتوالی صرف میچازي نه، هر هغه پلیتوالی چې هغه وچ شي که نه، نو دا بیا بل انسان ته نه نقل کیږي. لکه چې دا وچ شي نو نه دې سره بدن پلیتیږي نه دې سره کپړه پلیتیږي. نو که اوس یو سړی په داسې ځای باندې کښېني چې هلته ماشوم میچازي کړي دي یا بل څه پلیتوالی دی هغه وچ شوی دی، دې سره د کپړې نه پلیتیږي او نه شریعت دته دا وایي چې ته دا کپړې اوس وینځه. ها کم پلیتوالی چې لوني رطوبت پکې دا بل ته نقل کیږي، دا کپړو ته هم نقل کیږي، دا بدن ته هم نقل کیدی شي. نو بیا ورته موږ وایو چې دا کپړې به هم وینځي دا بدن به هم صفا کړي، خو چې وچه شي نو دا بیا بل ته نه اوړي نه بلې کپړې ته اوړي. نو که څوک په داسې ځایونو کې کښېني او نجاست مکمل وچی نو د دې سره کپړې نه پلیتیږي نه سره بدن پلیتیږي، او دا هم مسله ده. لکه چې دا مسله بعض مسلې داسې دي چې هغه هر چا ته راپېښېږي، او دا مسله هر چا ته راپېښېدی شي که نه، هر چا ته راپېښېدی شي. او دا صرف د ماشوم د میچاو سره تعلق نه ساتي، که ما راته قانون ذکر کړو هر قسمه پلیتي چې دا وچه شي د دې خبره ختمه شوه، یعنی دا ستا بدن سره نه نقل کیږي نه ستا کپړو ته نقل کیږي، خو چې کله په دې کې لونوالی وي نو بیا دا اثر کوي. نو چې کله اثر وکړي په کپړو کې یا په بدن باندې نو بیا به د هغې صفایي هغه به لازم وي. والله اعلم.